د بشپړ ښاري نظم د رامنځته کېدو د ګڼې ګوڼې د کمښت په موخه د شلمې ناحیې د مسؤولانو له لورې د یادې ناحیې په بېلابېلو سیمو کې د زرغونو سیمو پلو لارو سړکونو د غصب مواردو ته رسېدنه وشوه او ناقانونه تاسیسات پاک او ویجاړ شول. د شلمې ناحیې رئیس مولوي عبدالغفور په دې اړه وویل، د دغو عملیاتو په لړ کې د هټیو مارکیټونو مخې ته ناقانونه رغونو او د لاسي توکو پلورونکو ګرځنده کراچیو فعالیتونو ته رسېدنه وشوه. د نوموړي په وینا د یادو عملیاتو په لړ کې د حفظ الصحې له اړخه د اصناف فعالیتونه وڅارل شول او دوی هیچ چاته اجازه نه ورکوي چې له ښاري اصولو قوانینو سره په ټکر کې فعالیت وکړي او د ښاریانو روغتیا وګواښي. د هټیوالو نه دوکانو والا څخه یوازینۍ دغه خواهش ده چې دغه پیاده رو خوشي کړي، دا پدراو سیدا په دې باندې ګډان زنانه نور ماشومان تیریږي. نو د منګه دغه د چرسیه د بازار لاره سیواله دغه دوکانو والا اکثریت خلکو سیبه دلته جمپونه کې جوړ کړي ول، سیمټي کې هغه کړي ول. نو زکه د منګه د وطنوالو د خواهش په اساس باندې او زکه دغه د خاري نظم رامنځته کولو په خاطر باندې زکه دغه خاري نظم د سوال لاندې راولي. نو د منګ له ټولو هټیوالو څخه دغه غوښتنه ده چې باید خپلې د مخه پیاده رو ټول دوکان دی خواته شپېته سانتي دی خواته راونه وزي او دا لاره د خلکو په مخ باندې خلاصه کی. د ښاري ژوند د قانوني کولو په موخه کابل ښاروالي په بېلابېلو ناحیو کې حمایوي او تقویتي پلانونه پلي کوي او له سرغړوونکو سره قانوني چلند کیږي. مسؤلیت ته مسؤلیت ووایې، کار ته ورونو کار، ظلم مکنی قرار، ظلم مکنی قرار، شپه او رز په ځانیا وکړی خازیرک اوسی بیدار، ظلم مکنی قرار، ظلم مکنی قرار، چی دیوی نا تو یا ویشوانو اوس هم تو اکڑا خوالا، زدی وخلا ما با